د حضرت مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنہ شهادت. د حضرت مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنہ د اسلام راوړلو نه وړاندې ډیر په ناز پالل شوی و او د مالدارو هلکانو نه و. د ده پلار به د ده دپاره د 200 درهمو جوړه اخیسته، ورته به یې اغوستله. د نوي عمر زلمی و، ډېر په ناز او نعمت کې لوی شوی و. د اسلام شروع زمانه کې د کور د خلکو نه په پټه مسلمان شو او په دې حالت کې اوسېده چې چا د ده کور والو ته خبر ورکړو، هغوی دې وتړو، قید یې کړو، سرورځې یې په دې حالت کې تېرې کړې او کله یې چې موقع بیا مونده نو په پټه وتښتېد او کومو خلکو چې حبشې ته هجرت کولو هغوی سره یې هجرت وکړو او لاړو. د هغه ځای نه چې واپس راغی نو مدینې منورې ته یې هجرت وکړو. د زهد او د غریبۍ ژوند یې تېرولو او داسې د تنګسیا حالت یې و چې یو ځل نبي اکرم صلی الله علیه وسلم تشریف فرما او حضرت مصعب رضی الله تعالی عنہ یې مخکې تېر شو. د سره صرف یو څادر و چې ځای په ځای شلېدلی و او یو ځای پکې په ځای د کپړې د څرمنې پیوند لګېدلی و. نبي اکرم صلی الله علیه وسلم د دې موجوده حالات او د هغې ړومبي حالات ذکر وکړو. سترګې مبارکې یې د اوښکو نه ډکې شوې. غزوه احد کې د مهاجرینو جنډه د ده په لاس کې وه. کله چې مسلمانان د پریشانۍ په حالت کې خواره واره شو نو دی کلک ولاړ و. یو کافر د ده خواله راغی او په توره یې ترې لاس پرې کړو چې جنډه ترې پرېوځي او مسلمانانو ته ګویا ښکاره شکست وشي. ده زر بل لاس کې جنډه واخیسته، هغې کافر ترې بل لاس هم پرې کړو. ده دواړه مټې راغونډې کړې او سینې سره یې جنډه ونښلوله چې پرې نوځي. هغه دې په غشي وویشتو چې په دې سره شهید شو، خو په ژوندانه یې جنډه پرېوتو ته پرېنښوده. دې نه پس جنډه پرېوته چې زر بل کس اوچته کړه. هر کله چې د ده د دفن کولو وار راغی نو صرف یو څادر ورسره و چې په ټول بدن یې نه راتلو. که سر به یې پټولو نو پښې به یې ښکاره کېدلې او که پښو به یې کولو نو سر به یې ښکارېدو. نبي علیه الصلاة والسلام ارشاد وفرمایو چې څادر دې د سر له خوا کړی شي او په خپو ورله سرګړی واچولی شي. پیدا کې لیکي دا آخري ژوند دی د هغه نازک او په ناز سره د پاللې شوي چې د 200 درهمو جوړه به یې اغوستله چې نن هغه ته د کفن یو څادر هم پوره نه میلاویږي. او په دې یې همت دا دی چې په ژوند یې جنډه پرېوتو ته پرېنښوده. دواړه لاسونه یې پرې کړی شو خو بیا هم پرېنښوده. ډېر په ناز پالل شوی و خو ایمان د دې خلکو په زړونو کې څه دارنګې مضبوط شوی و چې بیا به دې ایمان دغې کس د ځان نه سوا هېڅ یو څیز ته نه پرېښودو. روپۍ، پیسې، راحت او ارام د هر قسمه څیزونو نه یې لرې کړی و او خپل ځان به یې د ایمان محنت کې لګولو.